د پاکستان له قصده هندوستان افغانانو ته د پوځي مرستو چمتووالی اعلان وکړ. جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د تیرو شلو کلونو راهیسې هندوستان افغانستان کې په مختلفو برخو کې افغانستان سره بنیادی مرستې کړې، د بندونو جوړولو نه واخله تر روغتونونو او آن تر پوځي چورلکو چې دا کارونه یې تل پاکستان او پاکستانیان سوځوي. تازه خبر دا دی چې هند وایي که طالبانو سوله ونه کړه افغان حکومت به د هند پر پوځي مرستو ډاډه وي. که طالبانو سره د افغان دولت د سولې هڅو پایله ورنه کړه افغان حکومت د هندوستان پر پوځي مرستو ملاتړ حساب کولی شي. په هندوستان کې د افغانستان سفیر فرید مامنزی ویلي د هند حکومت له افغان دولت او ولس سره تل بلاویزه مرستې کړې او که طالبانو سوله ونه کړه د دوست هیواد هندوستان پر پوځي مرستو ډاډه یو. مامنزی چې هلته یې له نوي ډیلي تلویزیون سره مرکه کوله وویل پوځي مرسته په دې معنا نه ده چې افغانستان ته به هندي ځواکونه استول کیږي، بلکې د افغان ځواکونو د روزنې او تجهیز په برخه کې به مرسته او همکاري کوي. هندوستان له تیرو شلو کالو راهیسې د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې شاوخوا 3 میلیارد ډالر پانګونه کړې ده چې لا هم د یاد هیواد په مرسته په بېلابېلو ولایتونو کې لسګونه پروژې تر کار لاندې لري. افغان سفیر دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې له تیرو څو میاشتو راهیسې د سولې خبرې اترې په ټپه ولاړې دي، خو بلخوا بیا طالب چارواکي د سیمې هیوادونو ته په سفرونو بوخت دي او وسله وال یې په هیواد کې له افغان ځواکونو سره په جګړه کې ښکیل دي. هیره دې نه وي چې د اوبو د چارو تنظیم ادارې په خبره طالبانو د څو ورځو راهیسې پر سلما بند چې د هندوستان په مرسته هرات کې جوړ شوی توغندیز بریدونه کوي او غواړي یاد بند ونړوي. د یادونې وړ ده چې څو ورځې وړاندې عمران خان په خپلو خبرو کې ویلي وو که چیرې د افغانستان حالت خراب شي نو تر ټولو ډیر تاوان به هندوستان وکړي، ځکه یاد هیواد هلته میلیونونه ډالر مصرف کړی دی.